أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن به موږ ډسکس کوو یونټ اف الیکټریک چارج چې د الیکټریک چارج کم یونټ دي نو په اس آی سیستم کې چې د الیکټریک چارج کم یونټ دی اس آی سیستم څه ته وایي سیستم اف انټرنیشنل بل دی زموږ سره سی جی ایس سیستم سانتي میټر ګرام سیکنډ سیستم کې د الیکټریک چارج څه یونټ دی نو په اس آی یونټ کې په اس آی سیستم کې چې کوم د چارج یونټ دی هغه دی کولم او په سی جی ایس سیستم کې چې د الیکټریک چارج کم یونټ دی هغه دوه دي یو دی ای اس یو الکتروسټیټیک یونټ او بل زموږ سره دی ای ایم یو ته اپ کولم هم ویلی شي اپ کولم اوس راځو چې ای اس یو and ای ایم یو د څه برابر دی نو ای ایم یو हमारे पास बराबर है 10 कूलम ای ایم یو برابر دی د 10 کولم ای اس یو چې کوم دی دا زموږ سره برابر دی د 3 ضرب 10 پاور ماینس 19 کولم کولم زموږ سره څه دی دا اس آی یونټ دی څه شي د الیکټریک چارج اس آی یونټ دی ای اس یو اینڈ اف کولم دا څه شي دا د سی جی ایس سره سی جی ایس کې دا د الیکټریک چارج یونټ دی اوس راځو چې دا کولم څه ته وایي کولم لیټس سپوز زموږ سره یو باډي ده دوه باډي نه دي یو باډي A ده بل باډي B ده صحیح ده 1 کولم چارج به څه ته وایي صحیح ده دوه باډي نه دي او دوی په منځ کې چې کوم ډیسټنس دی هغه دی 1 میټر صحیح ده او د دوی په منځ کې ویکیوم دی څه شی دی ویکیوم دی او دا دواړه په یو بل فورس لګي یا یو بل اټریک کوي یا یو بل ریپل کوي صحیح ده او دغه یو بل چې اټریک کوي دا په یو بل چې کوم فورس دی هغه لګي 9 ضرب 10 پاور 9 نیوټن دغه فورس دا په دی لګي او دا په دونه یا یو بل اټریک کوي یا یو بل ریپل کوي دونه فورس په یو بل لګي چې دونه فورس په یو بل لګي او داغه په منځ کې 1 میټر ډیسټنس صحیح ده او ویکیومي نو موږ به وو چې په دې باډي باندې چې کوم چارج دی هغه د 1 کولم برابر دی څه برابر دی د 1 کولم برابر دی په دې باندې چې کوم چارج دی هغه د 1 کولم برابر دی او په دې باندې چې کوم چارج دی هغه د 1 کولم برابر دی نو موږ چې په باډي باندې با چې کله 1 کولم چارج 1 کولم چارج څه ته وایي نو چې کله دوه باډي نه دي او داغو په منځ کې ډیسټنس 1 میټر دی او داغو په منځ کې ویکیوم دی او دا په یو بل باندې چې کوم فورس لګي هغه برابر دی د 9 ضرب 10 پاور 9 نیوټن نو دې ته به څه ویلی شي چې په دې باډي باندې چې دومره فورس په یو بل لګاو نو موږ ته پته لګي چې په دې باندې کوم چارج دی هغه زموږ سره دی 1 کولم صحیح ده نو 1 کولم نو اوس به موږ د دې ډیفینیشن څنګه کوو دا کوم ډسکشن چې موږ وکړو نو ډیفینیشن कुछ इस तरह है कि 1 coulomb a charge is said to be 1 coulomb a charge is said to be 1 coulomb kala ba charge 1 coulomb charge is said to be 1 coulomb charge is said to be 1 coulomb when the force of attraction are repulsion between two bodies is 9 ضرب 10 power 9 newton and the distance between them is 1 meter then the charge is said to be 1 coulomb 1 coulomb charge څه ته وایي نو 1 coulomb charge برابر دی چې کله زمونږ سره د دوو باډینو په منځ کې چې کوم فورس دی یا ریپلجن دی یا اټریکشن دی هغه برابر دی د 9 ضرب 10 پاور 9 نیوټن او دا at a distance of 1 meter باندې دی
صحیح ده. نو دې ته موږ ویل چې دا چارج سره په دې باندې 1 کولم چارج دی. صحیح ده. موږ د دې بل شان ډیفینیشن هم شو کولای. صحیح ده. لیټ سپوز فار ایگزامپل زموږ سره د الیکټریک یا الکترون دی 1 الکترون دی یا 1 پروټون دی. سره 1 پروټون دی. صحیح ده. په دې باندې تاسو ته پته را چې په 1 الکترون یا په 1 پروټون باندې څومره چارج دی 1.6 ضرب 10 پاور ماینس 19 کولم دومره چارج دی. نو اوس موږ ګورو چې کولم دی کنه. اوس موږ ګورو چې په 1 کولم کې به څومره الکترون موږ ته به کله چې په یو باډۍ کې څومره الکترون نو هغه بر څو کولم برابر انداشن معلومو. دا کولم زدي سي تراړو څه کومه کولم معلومو. نو چې کولم معلومو ما نو موږ وو چې 1 الکترون باندې کوم چارج دی هغه دی 1.6 ضرب 10 پاور ماینس 19 کولم کنه. صحیح ده. نو اوس زه دا راړم چې په دې باندې زموږ سره چې په 1 کولم کې څومره الکترون. صحیح ده. نو اوس ګوره دا چې زه دې سیټ راړم نو دا 1 الکترون دی ډیوایډ بای 1 کنه. دا به زه دې سیټ راوړم چې دا دې سیټ راړم نو دا به شي 1.6 ضرب 10 پاور ماینس 19 کولم کنه. دلته به زه کولم معلومه کنه. نو زموږ سره چې کوم 1 کولم دی هغه به برابر راشي چې کله ته 1 ډیوایډ کی په 1.6 ضرب 10 پاور ماینس 19 باندې نو دا زموږ سره راځي 6.25 کراس 10 پاور 18 الکترون. کراس 10 پاور 18 الکترون په باډۍ په یو باډۍ کې چې کله دغمره الکترون یا دغمره پروټون دا به برابري د 1 کولم. دا بر څه برابري د 1 کولم. صحیح ده. چې دغمره الکترون یا دغمره پروټون په یو باډۍ کې نو دا به برابري د څه شي د 1 کولم. صحیح ده. اوس راځو اوس یو د سیم سیکیوز شي راغلی چې فار ایگزامپل د سیم سیکیوز راغلی چې which one of the following is the largest unit of electric charge. کوم یو چې کوم دی د electric charge largest unit دی. تعالی آپشن نمبر A درکلی دی کولم. دویمی درکلی دی ESU. دریمی درکلی دی C نمبر F کولم. صحیح ده. آیای څلورم درکلی آل ارسین. نو موږ چې ډسکشن وکړو نو زموږ سره ESU برابرو د 3 ضرب 10 پاور ماینس 9 کولم کنه. نو برابر نو مطلب دا چې ماینس 9 دی نو چې دا دې سیټ راواړی نو د دې نه تقریبا نو دا پلس دی دا په ماینس کې دی نو مطلب دا دی چې دا کولم ته غټ دی د ESU نه. صحیح ده. اوس راځو F کولم ته. نو موږ ویلو چې EMU یا F کولم د څه برابر دی د 10 کولم وو. صحیح ده. نو دې نه دا معلومه شوه EMU چې کوم دی دا زموږ سره لارجست یونټ دی. صحیح ده. اول چې کوم دی EMU غټ دی بیا پسې کولم غټ دی بیا چې کوم دی زموږ سره غټ سره ESU. صحیح ده. نو لارجست یونټ EMU دی بیا کولم دی بیا الکتروسټیټک یونټ دی. اوس راځو کمرشل یونټ اف الیکټریک چارج لا چې د الیکټریک چارج کوم کمرشل یونټ دی هغه څه دی. صحیح ده. نو کمرشل یونټ اف الیکټریک چارج کمرشل یونټ اف الیکټریک چارج نو د الیکټریک چارج کمرشل یونټ مونږ ته پته را چې کوم کرنٹ دی کرنٹ زمونږ سره برابر دی د چارج پر یونټ ټایم. چارج پر یونټ ټایم د فلو اف چارج پر یونټ ټایم څه ویلی شي الیکټریک کرنٹ.
اوس د دې نه زه د دې کمرشل یونټ راوباسم نو هغه د کیو چارج دی کنه دا ټي به دلته راوړم نه نو کیو به زموږ سره برابر شي د آی ټي ټي خو ټایم دی کنه او د الیکټریک کرنٹ چې کوم یونټ دی هغه زموږ سره دی امپیر څه شی دی امپیر د ټایم چې کوم دی سیکنډ دی نو په کمرشل یونټ کې د دې کمرشل یونټ چې موږ راځي راوبس نو ټایم به موږ چالو اور څه بالو اور نو امپیر اور زموږ څه شی دی دا کمرشل یونټ اف electric charge دی this MCQ شي راتله چې which one of the following is the unit of electric charge کوم یو چې کوم دی زموږ سره د electric charge unit دی یو آپشن یې درکړی دی A نمبر امپیر دویم یې درکړی زموږ سره وولټ صحیح ده دریم یې درکړی دی زموږ سره نیوټن پر کولم صحیح ده څلورم یې درکړی دی امپیر اور مونږ ویل کنه چې امپیر اور د څه دی د کمرشل یونټ اف الیکټریک چارج دی